ஜி மாமோய் சாரோ தேவா கிசத சாம்னா ரோ த சாம்னா وستی کینی د خپل مړي سردا او ویرونه دی وځه کوي شمه زمان ناوري ناوري زيم يو عتبره غوغا ته که هر چا مينې او هر کی مت خپلوم به مجبور ته ورسې خدار مان بری چرې پورا نشي چې داسې زیات دې بوزم چې دا ټول خفګانونه دې ختم شي زبر ظالمان ژوندې نه پرېږدم ژوندې دا پر دشمن چې هر څوک دی خو بچ پرانه نه شي په ژوندون خو ته ما نه شي ګټلې ډس کوه زما ورور به تر هغې پورې نه خفوي تر څو کوم چې ما دې دشمن نه ګټلې نه او او زمي دا ټټر یو شو کته پښتنه نو منګم پښتانه یو زه وستانه تزم او ستا خلاف پرچکټ کو دا غلط حرکت تاسو خونه دې کړې مینا بازار کې صدا خرشي نه دی چې تبه په پیسو واخلو